بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد قال المصنف رحمه الله أسماء الزمان والمكان مما مضارعه مفتوح العين أو مضمومها ومن المنقوص على مفعل نحو مشرب ومقتل ومرمى ومن مكسورها والمثال والمثال على مفعل نحو مضرب وموعد اسم المصنف رحمه الله شروق لا بظرف زمان وظرف مكان كي ذرف ی زمان دیتوی چې دلالت کوي په وقود فیل باندې په زمان کې او مکان دیتوی چې دلالت کوي په وقود فیل باندې په مکان کې نو دا خبره مصنف رحمہ الله وکړه چشمای زمان او مکان مما مضاریعه داغنه چې مضاری دغی مفتوح العين مضاری دغی سی مفتوح العين او مضمومها یا مضاری مجموم العين ومن المنقوصی او جناقشونه راغلي دی علامه فعلا مطلقن په وزن د مفعل راغلي دی جناقشونه نو برابر خبر را کده ناقشي واوي کي اي دنه به زر پرزي په وزن د مفعلون اسمو زمان چې د غسمه چې غا دلالت په زمان او مکان کوي دله لپاره يو وزن دی همبر زمان د پراستعمالي کې همب د مکان د پراستعمالي کې دا غوجه اومده ده چې د سفیل نشته د اغا... چاغه چاغه په مکان کې نه واقعي اوی د سفیل چاغه په مکان کې په زمان کې نه اوی د سفیل چاغه په زمان کې په مکان کې نه داسه نشته د نوې سم زمان او اسمه مکان چې موځاري دغه مفتوح ولایني یا مجاری د غي مضمون ولعني ناقش واوي يا ناقش يي دينه به وزن د مفعل باندراجي په وزن د مفعل برازي او ناقش کی د دعاء يدعو لك مدعو مدعون غير ما يرمي ناقش يي دي کنه مرمن مرميون نو دنه مفعلون وزن دي لکه مشربون شو مثال دغي چې ما قبول چې مخ کی دا غیسی ما مازی بک مفتوح العين ده لک شریبه یشربو مشربنا دایلリカ اب اول کی میم راوडा نو مشربون بشی زید سکول تو وی وخت د سکول تا مقتلون دینه راغله ده دا, دا مجرم مثال لچغی کی چې مجرمو کی مزمومو العين ده لک قتل یقتلوا نصریا یشربو شانتو مقتلون دینا مقتلون راجي زید قتل مرمن درمایر آه درماير مینا مرمن مرميون وصل کی کنا نو بیدا یا چی دا دا و قبل فتحو بدل شو پالیب بانی بیغو انتقال ساکنه مرمان شو دا تا مخ کی ویلی دی و من والمثال على مفعلين او دو مكسور د دینه مكسور العين د مزارع اول مثال او د مثال نه علامه مفعل رازی به وزن د مفعلون لکا مضربن د ضربه ضربونه مخوش دي تدینه به ضرب رازی یا مزربن به تی رازی او طریقه د ضرب دانه مخکمن ویل چې حرف مزارع لریکا او میم مزمومه راوړ پاول کی عفوا میم مفتوحه پاول کی ولګوا نسویا وموعید موعد د سویا د وعده عیدونه موعدوا المفعيل بوزن باندې او کشرته د شيږي دا مثال په مضارک مفتوح العين راشي نومبر 13 ضرب مکسور العين راشي لك وجه لا یو جلو ضرب تجوین موجيلون بووي موجيلون مکسور العين بیراوړي او موجيلون باندې په دې کې وجا المنسك والمجزر والمنبت والمطلع والمشرق والمغرب والمفرق والمسقط والمسكن والمر... والمرفق والمسجد والمنخر دا خبر وکړه راغلی دی په طریقې د شقل باندي راغ په بونو نه چېغه مجاریب کې مزموم لاندې یا مفتوح لاندې زرب بدغیره مکسور لاندې راځي سرددین چې زرب داغینه مفتوح العين مستعمل شوی دی دوړتې مستعمل شوې دی مکسور العين مفتوح العين دوړه نو دوړ دوار په ميز کې د مفاعل او د مفعل ميز کې لگلک فرق دی لگلک فرق دی بگی وجاء المنسک منسک راغله نسکه انسكونه د مجارده مزموم العين دو ضرب ها هم دینه راغله دی نودلته دا خبره کی چې د ته چېب قاعده خیده نو دغه مطابق بر رازی منسک بر رازی وستم منسک بر رازی دغه مطابق نه کی نما فعلون بوژن بر رازی او استعمال پدې کې منسک دی تما نسک جاماده یعنی مسک مطلق عبادت وي او دا حج کې د یو یو حکم تجدب منسک وي والمجزر او جزره جزور و جزور د اوخ ذبح کوله ته وي, وي مجزر اغه ته وي چې په قبضه کې اوخ ذبح کیږي مجزر اغه ته وي په پټهی باندې چې اغه ذبح کیږي او مجزر چې د ټول د مینا مقام ته وي چې کوم مزبح ده ال ته کې بوخ ذبح کیږي اغه ژته ویلې کې ول منبت نبتاین بوته زرغونه ولته وي منبت او منبت دواړه مستعمل شولې مفتول عین مکسوره نن دواړه نو منبت منبت چې د ټول زیاته راخته ولته وي چې سمره د غټ پټې لپاره کې راخیږي دا سبا کې راخیږي نن غې ته منبت وي او منبت هغه خاص زيتوي چې په کمځه کې تاسو کرليدي نغزیک سره وخې جناری ته سوی هغه من طبیه منبت وې هغه ته منبت وې والمطلع طلعيه طلعون ما خوج دي سبارا خطوتوي نو مطلع او مطلع دوه رم استعمال شوي دي, دي خبل خبل نو مطلع ټوله کینارې د اسمان ته وې او چې د نن د کمز نه نور راخه ته دي زګر نور خپل خپل مطلع هر ورځ نو هغه ته مطلع وې والمشرق والمشرق هغه دا فرق او مشرق او مشرق کمه دي چې مشرق تلمره خط طول ته وي نه ټوله کینارې د اسمان او مشرق چې د غځې تر وای چې نن پغېبان نور را پرقیدلې او راخته وي او المغرب غربه ی غروبونه مخوز دی نو مغرب ټوله کینارې د اسمان ته وي کوم مغرب طرف دی او مغرب چې کوم ځنه نن نور په کومځه باندې لوښوې د نوریته مغرب وي والمفرق لفرق یفرقون مخوز دی فرقاً دایما مصدر دی مفرق کله ويختانو منس ک چې دا لار جوړې دي ته مفرق وي نو مفرق اغه ځه چې اغه په سر کې کوم لار جوړې نه غیتوي نو داتواله دنه مفرق او مفرق د دوه مل استعمال شوي دي والمسقط زید غرزیدلو ته وي مسقط او مسقط اغه ځیتوي چې په کوم ځای کې دا کس غرزیدل دی د معین زیتوي والمسكن سکنه سکونو سکونه او مسکن مسکن دوارته راغلی دی نو مسکن دی ته وای چې له کوم سن او شاور سړی و چې زه اوسېګم په سعودي کې دی ته سوې دی ته مسکن وای هله ککم ځکه چې اوسېګم په مدینه کې مدینه منوره کې اوسېګم نو هغه ته به مسکن وای هغه ته مسکن وای او عام چې وای چې زه اوسېګم په سعودي کې هغه ته سوې ارتا مسكينوي ارتا مسكينوي والمرفق ده مرفق چې د مرفق نماخذ سنگلې توي مرفقن یو مرفقون دی یو مرفقون دی نو د ټول لست چې کمدې دی ته ټول تم مرفق وي مرفق او دا مرفق چې د بهې خاصه زيتوي دی خاص سنگلې توي والمسجد سجده يسجدو مسجد او مسجد وړه بکره غلی نه مسجد د جمعه ټولي حاتې ته مسجد ټولي حاتې ته مسجد وای او د شون زې شونور بازارونه ټول بکره با والو کوم ځای چې منظر پر منتخب دین وغی ته به مسجد وای چې په کوم ځای باندې تسجده لګي نغی ته مسجد وای ول من خر من خر غلې ده د نصری انصرونا پوزي سوری کول ته وای من خر منخر او منخر د دوه ډیره مشتعال شوی دي نو منخر د پوزي صورت وي او منخر هغه متعینت وي متعین کړی شوی دی چې دا, دا غ خاص کس د پوزي صورت د خاص کس د پوزي صورت به منخر وي با په فتحي باندې و اما منخر ففرع كمن تن ولا غيرهما دا خلاف القياس مستعمل شوی فرع دا فرع د منخرده منخرجه د فرع د منخرده کمینت کمینت لکه منتين جره غلې من دي اصل کې دا منتن دي کنه يا من يا منتين دي نو متن يد... متن ینتنون ما خوش دي نت نند د مسترد بد بويته وي دغينه منتين او منتن دواله غلې دي نو منتن غزه شيء غب او من تن خلاف القياس مستعمل شوي ولا ولا غيره موديل نور الفاز ندى راغلي ده دينا علاوه نور الفاز ندى مستعمل شوي اغين روس مصنف وي ونحو المظنة عبارة شو ونحو المظنة والمقبره فتحا وضما ليس بقياس بقياس وما عداه فعلى لفظ المفعول او مظنا جرا غلده او مقبره مظنّة ومقبره شكبر مقبره او هي مقبره فتحا وضما وضم وفتح دوالو سراغلي ندق يا دي مظنّة زيد غمان كول توي ظن يظن غمان توي مظنا لفظ مستعمل شوي او ذَرَبِيَدَ پَارَ مُسْتَأْبَل شَوَيَدَ ذَرَبِيَدَ پَارَ مُسْتَامَلِ دَل پَدِي وَزَن چِ تَابَ کِي راغَلِ دَن مُظَنَّتُن بُوَي او مُظَنَّن بَهُم نَوَيَلَ کَاو او مُظَنُنُم بَنَوَي او مُظَنَّتُن بُوَي بو نُکَسِيرُ الزَّن مطلب س ډېر ګومان کول او ته وې کله چې چا ډېر ګومان نَکِيږي نَغِي دَت مُظَنَّوَي لَگَسَنګ چِ مَقْبَرَة مَقْبَرَة دَ قَبَر نَ مَخْذُدَ قَبَر اِيَق بُرُخَ کول او ته وې چ دې سره ورسته تا ویلږي مقبره ووې مقبره او يا مقبره دا تا ویله مقبره عام استعمال له مقبوره د کم کوز استعمال له نو مقبره غزيته وجب کمځکي قبرونه ډيري کمځکي قبرونه ډيري نه غيته مقبره وي فتحا وضمنا فتحي زمي دوه سره ویلي شي لې سبقياس نه خلاف القياس راغلي دي د قياسين دي ومعده او غذرب چې غا علاوه د دی رباعینه دي چغا علاوه د دی نه د چغس شه دي چې غه رباعی دی یا ثلاثی مزید پیه دی فعلا وزن المفعول روبعي روبعي او غبر ازی په وزن د مفعول باندې نو دایمخ کی ذکر پر ثلاثی مجرد نو ثلاثی مجرد نه علاوه چې براغلی دی رباعی شو رباعی مزید او رباعی مجرد شو نو د دې ضرب په وزن د مفعول راځی لکه مستخرج ندام پوز اندې اسم مفعول صیغه ده دا مستخرج او هم دا صیغه چيده ده له ظرف صیغه ده او تي ده مفعول صیغه دي له ظرف لپاره استعمالې تي د ظرف لپاره استعمالې نو دا خبره مې شنې پوکړه چې ما شوادې سوره سي مجرد نه ني چې يروبعي مجردي هيا سوره سي مزيد فيه وغيره ني له اسم ضرب به د اسم مفعول پوز اند راځل ک مخرج مستخرجون متدحرجون محرنجمون أطول مثالون أبديكي ويليشي والآلة رسول على شركي هذا وصل الله على نبينا محمد